الله اکبر. د بادغیس امنی کومندان شهید جنرال شریف الله چمتو د جنازې لمونځ د لړم په درېمه د جلال آباد په شیرزي لوبغالي کې د ځانګړو نظامي مراسمو په ترڅ کې ادا او جسد یې د چکنورو سیمه کې خاورو ته وسپارل شو. د جنازې په مراسمو کې ننګرهار والي شاه محمود میاخیل، د ولایت مرستیال تمیم عارف مومن، لغمان والي محمد اسف ننګ، د 201 سیلاب کل اردو کومندان برید جنرال عبدالهادي ترین، د سرحدي ځواکونو کومندان برید جنرال محمد ایوب حسینخیل، د ولایتي شورا غړو، ملکي او نظامي چارواکو، قومي مخورو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړیو. د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل د شهید جنرال شریف الله چمتو په وفات کېدو خواشینی وښود او زیاته کړه ارواښاد د ملي پولیسو پیاوړی په هیواد مین او خپلې دندې ته ژمن جنرالو چې د عمر زیاته برخه د هیواد ولسونو د خدمت په برخه کې تیره کړه. نوموړی د شهید جنرال شریف الله چمتو مړینه د ملي پولیسو په لیکو کې ستره ضایع بلله. مرحوم ته د الله پاک له درباره د فردوس جنت او کورنۍ غړو ته د جمیل صبر هیله وکړه. هغه زیاته کړه د هیواد دښمنان هر ورځ په بیلابیلو پیښو کې زموږ قدرونه په شهادت رسوي چې دا د هیواد ټولو وګړو سره دښمني ده. ننګرهار والي همدارز وویل چې حق تل پاتې کیدونکی دی او له ولسونو یې غوښتنه وکړه چې خپل منځي اتحاد وکړي تر څو په برحقه مبارزه کې تل لپاره بریالي پاتې شو. متاسفانه چې زموږ د وطن دښمنان که په هر ځای کې زموږ قدرونه وي او که په وظیفه وي او په غیر وظیفه وي، زموږ مشران زموږ تعلیم یافته غواړي چې دا په نښه کړي او د دې خلکو هغه د وطن سره د دې وطن د خلکو سره دښمني ده او دا ټول د پردو په لمسون او د پردو د اهدافو دپاره ترسره کوي. نو د جنرال صاحب چمتو شهادت د ټولو امنیتي او دفاعي قوتونو مشرتابه ته، جلالت ماب جمهور رئیس صاحب ته او د دولت ټول مشرتابه چې دي دې دپاره واقعا ډېر دردونکی ده. موږ تاسې ټول لپاره دردونکی ده. موږ تاسې د دې کورنۍ ته، د دې دوستانو ته، خپلوانو ته او په ټوله کې ننګرهار ولسونو او د افغانستان ولسونو ته یوه دردونکې پیښه ده. نو موږ ټول پرې ځورېدلي یو. نو خدای دې وکړي چې دا اخري پیښې وي او انشاءالله چې دښمن زبون شوی ده د هغې وهغه کومې اډې چې کومې دي ورځ په ورځ له منځه ځي. د 201 سیلاب کل اردو کومندان تورن جنرال عبدالهادي ترین وویل چې جنرال شریف الله چمتو ملي سرمایه وه او شهادت یې په پوځي برخه کې لویه ضایع ده. دا دښمنان یعنی یو استقامت دښمن نه دي چې ته وایې د دین دښمن ده. د ټول د افغانستان د ملي ګټې دوی دښمنان دي. دا ټول ملي سرمایه ده. دا کادرونه په مفته نه روزل کېږي. تعلیم ده، تربیه ده، بالاخره تعلیمات، تحصیلات، ول تحصیلات یو څوک چې قدر کېږي توانمندي د اداره د یو ولایت پیدا کوي. دا ساده خبره نه ده. د بادغیس ولایت ولسونو په استازه یو ځوان خبرې وکړې. شهید جنرال شریف الله چمتوی خدمتګار او پر ولس مین منصوب یاد کړ او د یاد ولایت ولسونو د تسلیت او ډاډګرنې مراتب شریک کړل. جنرال صاحب یک انسان وطن دوست بود، یک انسان وطن پرست بود واقعیت و در تمام نبردها دوشا دوشی سربازان در خط نخست نبرد یا شرکت داشتن و همیشه جان نثاری میکردن به خاطر آسایش و آرامی مردم بادغیس. از خداوند بزرگ برای جنرال صاحب جنت برین میخوایم و برای بازماندگان و خصوصا خانواده جنرال صاحب شهید تسلیت عرض میدارم. په پای کې ټولو ګډونوالو شهید جنرال شریف الله چمتو ته د الله پاک په دربار کې د معافرت او کورنۍ غړو ته د جمیل صبر هیله وکړه. همدارنګه ننګرهار والي شاه محمود میاخیل د شهید شریف الله چمتو کوچنی زامن د تسلیت او ډاډګرنې په موخه په غېږ کې ونیول او ورته د صبر او استقامت هیله وکړه. د یادونې وړ ده چې د بادغیس ولایت امنیه کومندان شریف الله چمتو تېره ورځ د کابل ښار په 5مه ناحیه کې په یو تروریستي برید کې په شهادت ورسېد. د نوموړي د جنازې لمونځ د جلال آباد په شیرزي لوبغالي کې تر ادا کېدو وروسته د چکنارو په سیمه کې خاورو ته وسپارل شو.